هم سره موږ اوس راغلي یو د دې مینګورې 2 میلونه دي، یو مینګوره فلورملز، یو د سوات فلورملز. دا دواړه بند پراته دي د غنمو شارټکټ لاسه. دا دویمه میاشت ده، اوس یو ګاډی نیم راغلی دی. ورګه د لنډ ساعت اوس یو ګاډی راغلی دی، په دې باندې ګزاره کوي د پنجاب نه په سوات باندې وړه غنم بند شوي دي لنډ ساعتو. بهي دا راته ووایه د دویمه میاشت د اوړه شرط دي، عوام دا پریشانه دی، وایي چې د زیات تر انظام لګوي دلته میلونو والا دا اوړه ته پټ کړي دي، ځکه دا یا وایي ګرانه یا وایي چل کوي. د دې څه مسله ده؟ تاسو د عوامو ته ووایئ چې عوامي پیغام نیوز والا ته جی دا غنم نه میلاویږي. غنم د غنمو مسله ده چې غنم میلاو شي سرکاري ته ور میلونه به بالکل چریږي. ولې منې چریږي؟ دا خو دا غنم د کوم ځای نه راځي؟ دا د پنجاب نه جي. ها او دا څه وجه ده چې دا پنج شوي نه راځي؟ یاره وایي اول وایي ضلعبندي ده، اوس چې کم قیمت باندې غنم پرېوځي نو چې هغه سواتیان وړه تقریبا په 1400-1500 روپۍ دلته کې خرڅېږي، نو هغه بیا دغه چې هغې نه کمې تاوانې دي. دلته یو میل ته خو یو ګاډی راغلی دی که نه؟ دا یو ګاډی راغلی دی. او جی او دا څنګه چل دی؟ د دې څه مسله ده؟ دا شټور دپاره یو دا یو د خواځاخینې میل دی شټور. صرف په شټورونو کې چې کم سره وړه بس یا بالکل هغه ده. وا نور هم میلونه والا دا کوشش کوي زموږ میلونه وچلېدي، عوامو ته هم سهولت میلاو شي. او بالکل خو لکه دو ګیلاس نور نه رسي، حکومت مې چلېږي.